السلام علیکم دوستانو شردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خر اغلاس الله تعالی دی وکي د صحت او عافیت جامه پته زموږ د نن ورځې ټافیک او موضوع دا بیتری او سولر پینل ولې زر ډیمیج کیږي خرابې کی او د منځزي د دې دواړو د زر خرابې دو مهم لاملونه او غلطیانې څه دي او د دې حل لارې څه دي نو دوستانو زه غواړم په دې رابطه سره مختصر لن او مهم معلومات شریکم نو دوستانو دا ویډیو مسکیپ کوئ تر اخیره پورې وګورئ تر څو د دې مفیدو معلوماتو څخه ځانونه برخمن کړئ نو دوستانو راځو ټافیک او موضوع تا د سولر پینل او د بیتری د زر خرابېدو زر ډیمیج کېدو زر د منځتلو مهم دوه لاملونه دي اول لامل د بیتری او د سولر پینل د زر خرابېدو زر له منځتلو او زر د ډیمیج کېدو دا دی چې کله بیتری دوستانو مکمل چارج شي وي تاسې دې ته سولر پینل لګولې وي او په دوامداره توګه دې ته الکترونونه چارج ور روان وي نو په دې صورت کې د بیتری پلیټونه چې دي دا هیټ کېږي ګرمېږي او کوم عایق چې د پلیټونو ترمنځ موجود دی دغه دوستانو هیټ کوي ګرموي او ولي کوي او په دې سره د بیتری دا سینونه چې دي دا کراس کیږي نو په دې صورت کې د بیتری پلیټونه چې دي دا کراس کیږي ګرميږي او تیزاب چې دي دوستانو دا بار بار خټ کوي تیزاب هم وبکوي نو په دې صورت کې بیتری چې دا زر لمنځي او داسې سولر پینل هم دوستانو چې کله په دې باندې لوډ یعنی بیتری په دوامدار توګه تاسې چارج کوي او د کې وخت 15 زی یعنی د دې سره د سولر پینل دوستانو دا جنشن باکس چې کومه یو دا د ډیوټو دیوټي خرابېږي او د دې سره د دې سولر پینل لینز چې دا زر هیټ کیږي ګرميږي او سولر پینل خپل وخت نه رسیږي او زر لمنځځي دوهم لامل د بیتری او د سولر پینل د زر خرابې دو زر ډیمیج کې دو زر لمنځتلو دا دی چې کله بیتری دوستانو تاسې فل ډس چارج کوي یعنی دا بیتری چې دا په دې کې مکمل چارج چې دا تاسې ختموي بار بار نو په دې صورت کې چې کوم د بیتری اغه ظرفیت دی دا زر لمنځځي او بیتری چې دا ډیر په سخته باندې بیا چارج کیږي یعنی د دې چارج کول لپاره بار بار های امپیر په کاریږي نو په دې صورت کې بیتری چې دا د دې پلیټونه چې دي دا زر چې دی کیږي کاربن کیږي او د منځځي او سره تیزاب هم چې دی دوستانو چې کله دا بیتری فل ډیسچارج کیږي نو تیزاب یې اکثر اوب کیږي ځکه چې دی کې کوم اغه ظرفیت چې دی تیزاب دی او کوم الکترون دی اغه په مکمل توګه باندې ختم شوی او سولر پینل هم د دې سره ډیر زر خرابېږي ځکه چې په سولر پینل چې کله تاسې په سبا کې په دې باندې سولر پینل ته بیټری ولګوي نو دغه سولر پینل باندې های امپیر راځي یعنی های امپیر معنی اوله کې چې بیټری کله فل ډیسچارج شوي دې ته های امپیر ضرورت وي د لوړ امپیر ضرورت وي نو د لوړ امپیر د ورکولو له وجې د سولر پینل لینز چې دی او داسې اور سره جنشن بکسې ډې وټي چې دی دا زر خرابېږي ډیمیج کیږي او لمنځځي نو دوستانو راځو د دې مشکل حل او فصل ته که تاسې غواړئ دوستانو چې د خپل سولر پینل او بیټری څخه د لانګ ټایم لپاره د ډیر کلونو لپاره استفاده وکړي نو تاسې ته لازم ضروری او واجب دي دوستانو چې تاسې خپل بیټرینو ته د سولر پینل څخه وروسته تاسې کنټرول چارجر ولګوي او د کنټرول چارجر په واسطه باندې تاسې دوستانو خپل بیتری چارج کوي کنټرول چارجر واحد یوازینې هغه آله ده چې دا هم د سولر پینل حفاظت او ساتنه کوي هم ورسره د بیتری حفاظت او ساتنه کوي نو دوستانو که غواړئ د خپل سولر پینل او بیتری څخه د لانګ ټایم لپاره د ډیرو کلونو لپاره استفاده وکړي نو تاسې باید د سولر پینل څخه وروسته کنټرول چارجر خپل بیتری ته نصب او کنکشن کوي نو دوستانو دا واز زمونږ د نن ورځې ټاپک او موضوع دوستانو که غواړئ تخنیک څخه ځانونه برخمن کوي او خپل هر قسم برقي وسایل پخپلا پخپل کورنو کې ترمیم او جوړ کوي نو دوستانو که تر اوسه پورې مو زما چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زما چینل سره سبسکرایب کړئ او کدا ویډیو مو خوښه شوی در سره لایک او شیر کړئ د خپل ملګرو سره تر څو خیر او پیدا ټولو ته ورسیږي نو دوستانو ستاسو د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه السلام علیکم.